مننه ویایي چې جانانه خپل وطن ته روشه جانانه خپل وطن ته روشه واړه یې مو په زړه چوړې مانډل یې دینه مننه کومه قدرمنه لیدونکي اوریدونکي که خیر مشاعره بیا پایل شوه شعرونه غولې دي په ډلۍ ډلۍ نوست دي شعرونه د څړته خلک میوینای که څرګی دا مخکې خلک لږ نشټیټ شي قدرمنه که خیر وي تاسو انتظار نه را نه ویږدم په مشاعره پایل د تاکید مشاعره په د اول سار کې میږیو تکړه شاعر دی نمتي شاعر دی که خیر وي خلک په زړه کې ځي لري دغه داسې شاعر دی چې څلوېښت شعرونه دی په خیب کې لیکي چې ګیز یې جګ شي شعرونه یې خپل لیکلي وي ځکه خو پیری لوس پکې راولی وي یه دغه شاعر نوم دی که خیر وي شرشنګول صاحب شرشنګول صاحب داسې او څه ول دی ښایي جوړې دا خو ستره په لوی زونه سره جوړه کړې نه ما خو لږ داسې غاښ خوري ورکړو شعرونه ستړي مه شئ خدای مال شه نو زه تاسې چې نه وای نو زه به چا سره وشم ملګرتیا کوم تاسې مې د سر سترګې یئ خو لږ مې په تشویش کې کوئ ښه شور به په دا وه دا کیسه د تکنجد څه شوقی که ډېر مه ورځئ د مایک دغه اوز وریه ښه بس مننه نه کوي ما سره خو یو شعر ده خدای دې وکړي چې تاسو پاک وي وروره مایک ته راږ نږدې شه مایک ته نږدې شه ښه یا چې د خپل وطن چې جوړوم د هر سړي دښمن یم د خپل ورونه او زمان چې لوړوم نو د هر سړي دښمن یم یا چې دښمن پوتې روغله ده په خپله فلسفه کې کیسې ته هم غېږده دښمن پوتې روغله ده په خپله فلسفه کې خپل ځون چیر ټولوم د هر سړي دښمن یم یا چې د هر چا خپل کلی خپل رواج خپل وطن خوښیږي د هر چا خپل کلی خپل رواج خپل وطن خوښیږي زه چې خپل وطن خوښوم د هر سړي دښمن یم مننه یا چې خولکۍ مې خپله دو که غیښې نسم که په سر نیږدم یا چې خولکۍ مې خپله دو که په غیږ کې نسم که په سر نیږدم ګاونډي توی پوڅو د هغوی خو بیا خولۍ نه غړتېږي یا چې د خپله خولکۍ چې پوڅروم نو د هر سړي دښمن یم یا چې افغانه نوره پوه شه که پوهېږئ تو دوی څوک نه جوړېږي پوه شه ساتو شوم یا چې افغانه نوره پوه شه که پوهېږئ تو دوی څوک نه جوړېږي زه به تو سترګې پویوم د هر سړي دښمن یم بهترین نثر و که نه وای ویایي چې عاشقي یې کړې نه وي که بکوره مې کړي خو څه چې عاشقي یې کړې نه وي میخ کوتارې د سوله میخ کوتارې ډېره مننه کوم واقعا چې داسې شای ووایه چې ډېر څه پکې وي ډېر خوند یې وکړه خو که سړی داسې په غور سره فکر پو وکړو یس میږي بل شاعر لري تکړه شاعر دی نمتي شاعر دی مخکینی څېره دی خلک په زړه کې ځي لري یه دغه شاعر نوم دی ګلزندای صاحب شعر در وروروي ګلزندای صاحب ورېدل څه السلام علیکم جوړ شه تکړه برابر چرنګې ګلبشانه چې ترتا چلای صاحب ما سره خو طنزیه شعر نه ده خو داسې ده چې حماسي شعر ده ارشاد شته په ادارو چې داسې ځینې خلک شکمن شته په ادارو چې داسې ځینې خلک شکمن چې خپله ګټی نه وي نو تېرېږي په وطن خدا ته بربود کې چې وطن کرتا وای شپېته کاله یې عمر وي رشوت نه درېږي شپېته کاله یې عمر وي رشوت نه درېږي ترې هېره کلمه سي بیا په وخت د زنکدن او نفس یې ستر دی ډکېږي نه په څه نفس یې ستر دی ډکېږي نه په څه د تلو په وخت چې نه لري بیا دوه ګزه کفن او په خپل لاس نیکي وکړه
په ژوندون باندې دا ښه ده په خپل لاس نیکي وکړه په ژوندون باندې دا ښه ده چې یو وارې په ناس للې یادوي دې نازمن او خلک خو به لاړ شي ګلزنډی بیا به څه کوي و خلک خو به لاړ شي ګلزنډی بیا به څه کوي راتلی نشي بیا دلته چې یو ځل شي دفن ډېره مهرباني ډېره نصیحت ګلزنډی صاحب خدای دې ژوندی لره تاسو سره وایي چې څرګه ناره یې لکه لاخته قرآن به نوی کړی نه کې به کوله څرګه ناره یې لکه لاخته زه درتلی نشم بس دا وبه درته کمه زنده‌باد مننه کومه ګلزنډي لا ډېره مننه کومه ډېر ښکلی شعر یې وړه نسخات کې و مطابق کله ژاړو غلا کله به خاندو غلا ورته وم به دې ته ژړل چې خو دا خلک دا پیږي ویل نه ورته وم به دې ته خندل چې خو زه به پوهېږم مننه از نه کوم یې که خیر وي میږ یو بل شاعر لري تکړه شاعر دی نومتي شاعر دی بل ورځ چا دویل په ورډان کړی وایي چې تونه چې نری غم نه خروشي ځکه هره ورځ درسه تخته یې دغه شاعر نوم دی چې ته دا خپله شعر در ووروي چې چلی السلام علیکم وعلیکم السلام ښه یې لږ حوصله کا چې چلی صاحب جارم شما دوستانو شاعرانو ورونو ټول ستړي مه شئ چکچکې لږې کمزوري دي چکې به لږې زیاتې راته وایي که نه چې تشویق شمه نو بیا شعر هم ښه ښایسته ویلی شم تشویق نه شم بیا نو شعر هم رانه غلطېږي شعر ما سره څه داسې دی ګلزنډی صاحب وایي چې دا کوړی کوړی روان یم دا د مینې زور دی البته دا شعر مې چې کوم دی مینانو ته ډالی دی وایي چې دا کوړی کوړی روان یم دا د مینې زور دی او چې سرببر اخته په ځان یم دا د مینې زور وایي چې دا خیرنې جامې زوړ وسکټ څپلی مې پرېږدي شړشمګل اوري او چې دا خیرنې جامې زوړ وسکټ څپلی مې پرېږدي او په غم ککړ چیرې ګریوان یم دا د مینې زور ګلبشیر خانه وایي چې دا نسوار نیسم سیګرټ وهم او چرس څکوم دا خو به سراکې په مینا کې خو چې دا نسوار نیسم سیګرټ وهم او چرس څکوم چې دا بیکاره سرګردان یم دا د مینې زور او ګلزنډی ته وایي چې دا ټینګه په جیب کې نه لرم بې خرڅه ګرځم چې دا ټینګه په جیب کې نه لرم بې خرڅه ګرځم چې دا قرضدار د ارزوان یم دا د مینې زور بیا وایي چې دا څپلی بوټونه وړم له جوماتونو څخه چې دا څپلی بوټونه وړم له جوماتونو څخه او چې دا رښتیا د غله په شان یم دا د مینې وروستی مقطع ده وایي چې دا بې فکره له سندرو سره سر تاووم اصلي چې په لاره روان یي چې داسې داسې هم کوي مشاعره ده که نه چې دا بې فکره له سندرو سره سر تاووم چې له چیچلي سره وران یم دا د مینې زور او یای چې په دا هر کانډو کې مې نیولې وي بریتونه دا د مینې زهر دی او یای چې کلیولا مې ګاڼلې چې کلیولا مې ګاڼلې مېر دړان دا چې پتون دی بروري مننه کومه نه دي مې یوه پېره داسې شی کړي لکه دا وکیلونه چې حال کته کړي دي مننه کومه قدرمنه لیدونکي اورېدونکي میږ مشاعره د غیزې پېره وه بیا چې زه ګلبشیر خان سره د خپل ټیم تو سه حاضرېږم یغه پېره مهربانه خدای سپارم